ممتاز شخصیت د حالاتو دا غوښتنه وه چې یو ممتاز شخصیت منځته راشي. دا به څوکي؟ دا یوه اتفاقي خبره وه، ځکه چې یو عظیم انسان هغه وخت منځته راځي کله چې د هغه ضرورت وي، او په یو خاص حالاتو کښې د یو خاص سړي راتلل یوه اتفاقي خبره وي. که یو نه وي بل به وي، او که بل نه وي بل به وي، خو یو انسان به مخې ته خامخا راځي. بلکې دا موسم داسې موزون وي چې د یو په ځای ډېر کسان هم پیدا کېدای شي. البته د معروضي ضرورت سره سره دا د خپل کردار، ذاتي خوبۍ او ذهني صلاحیتونو هم داسې په کار دي چې خپله ټوله ذهني او جسماني توانایي د ټولنې د ودې دپاره وقف وساتي، او د دې دپاره چې د کومو سیزونو ضرورت او د دې ضرورت دپاره څه په کار وي هغه په نظر کې ونیسي. دا کار دی په یوازې سر او د اولس د مرستې نه بغیر تکمیل ته نشي رسولی. یوازې اولس تاریخ جوړوي او ټول مادي او روحاني دولتونه پیدا کولای شي. چنانچه د محکومې پښتونخوا د تاریخي ضرورتونو سره سم په مشرقي محکومه پښتونخوا کښې باچا خان او صنوبر حسین مومند، او په جنوبي محکومه پښتونخوا کښې دا ممتاز شخصیت خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی و چې قدرت د دې د کار دپاره وټاکل. ژوند خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی د جولای په میاشت په کال 1908 کښې عنایت الله کاریز ګلستان کوټې په یو علمي او دینی کورنۍ کښې سترګې وغړولې. دی په اصل اڅکزی حمیدزی جلیزی او د برخوردار خان د کلا دی، چا چې د احمدشاه بابا په مشرق کښې د پاني پت په میدان د یوې دستې کمان کاوه او مرهټو ته یې سخته ماتې ورکړې وه. دا خان شهید پلار یو لوستې او دینداره سړی و او په تازي فارسي او پښتو ښه پوهېدو. اول یې د تنګدستۍ ژوند کاوه، بیا دومره ګذره یې روانه وه چې دوه وخته ډوډۍ به پیدا کېده. ژوند هم ساده و او بدو خرسونو، نشو او تماشو او میلو ټیلو څخه بچ و. خپله زمینداري به یې کوله، هلکانو ته به یې سبقونه خودل او د کلي روغې جوړې به یې کولې. د ده پلار ډېر امانتګر، میلمه دوست او غریب دوست و. خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی ډېر تیز ذهن لاره، یاداشت یې حیران کوونکی و. ابتدایي تعلیم یې په کور او مسجد کې حاصلولو. شپږ اووه کاله کښې د فارسي تازي کتابونه ټول خلاص کړل او د امام غزالي کتابونه یې په ډېر شوق ولوستل، خو د استاد هیڅ بده خبره یې نه منله. د لسو کالو په عمر کښې چې پلار وفات شو نو ځان یې یتیم محسوس کړو، خو د پښتو ژبې سره د مینې او لوستلو خواهش لا زیات شو. د ګلستان په میډل سکول کې داخله واغیسته او په ازمونیا کې اول نمبر راغی. د خان شهید د ژوند مرام په دغه ورځو کښې د کابل د پاچا سلامتی وه او د ترکانو ازادي د اسلام آبادی ګڼله. خو د افغانستان د ازادۍ جنگ 1919 د هغه په ذهن ډېر برید وکړو. په جنوبي پښتونخوا کې پښتنو د انګریز خلاف هم پاسون وکړو او په انګریزي فوج یې چپاونه وکړل. د فورټ سن ډیمن چې اوسنی ژو پورته وایي ښار یې ونیو. اووه ورځې د پښتنو پاچاهي خپله وه او بیا په شا شو. د دې جوش او جذبې شور په شا کښې څه کمی تړون یا جذبه نه وه، زنزاني کار و، نو خبرې څه پوخ رنګ نه شو اخیسته. پښتنو به جنگ ښه په میړانه وکړو او په جنگ کې به یې ګټه هم وکړله، خو خپله ګټه یې بیا ټینګولی نه شوه. او په پای کې
ترنه بیرته لوټ مار او ډاکا ځینې جوړه شوه. خو زما باور دی که جنگ څه اوږد شوی وی نو د دې ځای کار د انګریز د لاسه ووت. د دې کمی جوش سره سره هم د خپلې نخابرتیا، حرص، هیله او د پیسو د بې ځایه مینې له مخې چې تل یې د پښتنو نوم ګټې تر دې چې جوړې پاچاهۍ یې په خاورو لړلې دي، دا ځل هم د انګریزانو ټول مخبران پښتانه وو او په لږو پیسو یې هغه کړی وو چې به کړی نه شو خناس. او د یو قومي جنگ نه دومره ځینې تللې وه چې د جنگ نه پس به هم خپل په دغه بېننګي ویاړ کاوه. انګریز لږ لږ تنخواوې او خلوتونه به یې اخیستل، بیا به یې غوښت او ویل به یې چې موږ د سرکار خصمانې کړي دي. خان شهید چې ښوونځی لتله نو د نړۍ د ژوند په یو خوا هم نه رسېده او د خپل خوا او شانه ناخبره او ناولده وو. سغ ضدي او په زور خبره نه منل، په سیالي خوښ او ناسیالي ناخوښه، په زړه او ځان زغم تېرونکی، په ناز و نعمت پاللی، میلمه دوست او د فضول خبرو کولو او د مرویجه بدکارو څخه ډډه کوونکی وو. د امام غزالی د تعلیماتو د اثر لاندې چې علم د عمل دپاره دی د ډیرو ورانو بچ شو، لکه د دروغو، بزارۍ، د بد ویلو، پوجو خبرو، د نشو او نورو بډایو او ګناهونو څخه کرکه. په اول کې نفل، ذکر و اسکار او دراوی به کولی، خو بیا پوه شو چې د نیکۍ ژوند لا بل څه شی دی. د خدای پاک کتاب یې هم هغه وخت داسې لوست لکه چې خپله ده ته رالیږل شوی وي او تر اخره یې هم دا شان لوستلو او د جیل ډیر کړاوونه یې په ځان آسان کړل. دې دعا به خان صاحب ته ډیر خوند ورکولو. نن مې خولېله دا راغلې دا وړوکې زړګې سلا، خدایه داسې ژوندون راکړې لکه وي چې شمه بله. او هم دغه د هغه د ژوند ارمان و چې دغه مراد پوره کړي. د خان شهید په نیز د یو مشر یاویان جوړېدو دپاره پاک ژوند دا شانې پکار دی لکه د هندارې دپاره پاکی یا رڼا، ځکه چې د ده په خیال سړی که څه وینا کوي نو خلک یو و بل ته سترګې وهي چې ګوره وایي څه او کوي څه. د دوه شیان که د هغه مخې له نه وی ورغلی د هر څه چې وو خو دا به نه وی چې نن دی. خان شهید و دا پوره کول یو دیني فرض او د سړیتوب نښه بلله. د سړي د ژوندانه د ودې پوره کول کووزي نو د سړي ژوند بیا د سړي نه پاتې کیږي، د ځناور به وي. او وده د بل سره نه بلکې د ځان سره هم ګڼل پکار دی. خدای سره وعده هم ځان سره وعده ګڼل دي، ځکه چې په ژوند کښې یو کار نیولې یا یوه لار خوښه کړې د بیا یې ډېره کمه پرېښودې یا بدله کړې ده، چپ له هغه وخته چې په خپله یې په تاوان پوه شوی دی یا بل پرې پوه کړی دی. کنې نو د چا د ویرې، د چا د شرمه، د چا د هیلې یا د ځان د اسانۍ دپاره خو یې ګرد سره نه ده بدله کړې. نه مې ځان کله خرڅ کړی دی په خدای، په جنت نه په سره سپین پر چا بډای. خان شهید دا پخه وعده کړې وه چې د انګریز نوکري به نه کوي. څه د همدرد اخبار د کتو اثر و او څه د خپلې کورنۍ د انګریز دشمنۍ او د دیندارۍ وجه وه چې د غټو غټو نوکرو
او دعوتونو باوجود د هغه خپې ونه خوېدې. خپله وعده یې ټینګه وساتله او کامی کار ته یې ټینګه ملا وتړله. په کام کې دننه جګړې هوارول او په روغه جوړه خبره خلاصول، د چا په کار کې کار نه لرل، دا مقدمه بازۍ نه لرې لرې تښتېدل، سکولونه پرانستل او هلکان سکولونو ته لیږل، د هغوی نور تعلیم ته مخه کول او هغوی ته وظیفې مقررول، د نورو ځوانانو په مرسته یې دا ټول کارونه سرته رسولو. په ځوانۍ کې خان شهید د ښکار هم ډېر شوقي و او خپلو خپلوانو او دوستانو سره به ښکار باندې واته. د دې نتیجه دا شوه چې صحت یې ډېر ښه و، خواریکښ شو. په یخ، ګرم، لوږه، تنده، ستړیا او مزل به هیڅ باک نه و. د کام، اولس او د وطن د غرونو سره آشنا شو. د هغوی پت، پښتو، مېلمستیا او غریبۍ نه واقفیت وموند. او دا د ویاړ کار لس کاله پس په 1930 کې هغه وخت پاتې شو کله چې هغه په کامی کار پیل وکړو. هغه هم د زغم او ټینګار او عدم تشدد په وسله چې پوه شو نو خپلې ټولې وسلې ګزار کړې. د جنوبي محکومې پښتونخوا ټولنه کښې طبقاتي درزونه ډېر کم و، ځکه چې آبي ځمکه کمه ده او للمې ډېرې دي. بیا هم داسې خانان پکښې و چې د 200 اکړو نه یې زیاته ځمکه لرله. د کاشت قابله ځمکه باندې باغونه و، باغوان، مزارعین او لغړ خلک هم و. او دا ټولنه د مختلف قسمه تهماتو لکه د پیریانو او ننه کرلو وغیره چې ګیر وه، خو د انګریز سرکار او د هغه د سردارانو په سخته ولکه کې وه. خان شهید چې د ښوونځي څخه راووته نو لا په دې نه پوهېدو چې هیواد څه وي، سرکار څه وي، خو ډېر زر ورته د دفترونو، رشوتونو، سفارشونو، د کار او مقدمې ځنډولو او نورو خرابو دا وښودله چې سرکار څه ته وایي او غلامي څه معنی لري. دا ټول سیزونه ده ته د یو پاسپورټ جوړولو په لړ کښې او بیا د نورې څېړنې نه په ډاګه شول. او بل خواته د غازی امان الله خان وطن دوستي، پاچاهي او مترکي اصلاحاتو او بیا د هغه خلاف سازشونو او د هغې په نتیجه کښې د هغه مهاجرت د خان شهید په ذهن ډېر اثرات واچول. او د پښتنو په بدنظمۍ او په وخت یو کار نه کولو ډېر خفګان واخیست، خو تر دغه وخته نه هغه کوم ګوند کې کار کړی و او نه یې د بل چا کامی ډله یا تنظیم لیدلی و، ځکه سوچ یې دا واهه چې د پښتنو د بده ورځ به څنګه او کله بدلیږي. او دا سندره یې ډېره خوښه وه چې خدایه هغه ورځ به هم وي چې زمونږ جاز به خپل وي. دغه وخت د جنوبي پښتونخوا ټولنیز رغونه څه داسې وه چې د انګریز د راتګ سره لوی ملکیتونه، مقدمه بازۍ او طبقات منځته راغلي وو. تعلیم یافته هلکان راپیدا سو او سوداګرانو ترقي وکړه. دلته یې اردو او انګریزي ژبې چالو کړې. افغانستان او ایران سره د دوی اړیکې کمزورې کړې. هندوان او سندیان سوداګر راغلل چې ځینې مسلمانان او ځینې هندوان وو. نوکرۍ هم هغوی واخیستې. د هند او پنجاب نه وږي خلک هم په روزګار پسې راخواره شول. د لویز نوکرۍ سنډیمن راوویستلې او د جنوبي پښتونخوا سرداران یې پکښې ګیر کړل. سودی کاروبار هم روان شو او خلک به ورپسې ورک وو. وږی نس بلا وي، لرې لرې وطنونو لا به تله، خویندې میندې به ترې پاتې وې او څه لږې ډېرې پیسې به یې څه موده پس راوړلې. ابدي 15 لاکه وه، خو په رګبه کې ډېره لویه وه او ابدي یې خورا وره وه.
په شلو تحصیلونو کې یوازې درې په برتانوي هند کې شامل وو. نور علاقې قبایلي وې، کومو ته چې به خاص علاقې ویلې. انتظامیه بیخي مطلق العنانه وه، او د انګریز د تورو قوانینو افسیار او د هغه د جوړې کړو جرګو سردارانو او خانانو ملکانو تسلط پرې خور وو. های کورټ او سپریم کورټ په دې باندې هیڅ اختیار نه درلود. دا یوه داسې د ظلم او استبداد کلا وه چې د بهر نه راتلونکي خلک به پکښې په اسانه نه شو داخلېدی، او د هر سړي نه باید د نوم، پتې او د راتلو سبب معلومولی شو. په سیاسي کسانو باندې دلته د داخلېدو سخته پابندي وه، او دننه چې څه جمهوري سیاسي حق نه شو استعمالولی، او نه چا د خمتا جامع یعنی دا د کانګرس نخه اغوستی شوه، او نه خمتا جامه اغوستونکي ته د داخلېدو اجازه وه. پریس او اخبار نه وو، او دا علاقه په هر لحاظ قصدن پسمانده ساتل کېده. په داسې حالاتو کې خان شهید او نور ځوانانو د دې ظلم د کلا نړولو، اولس او کام د دې نه بهر ته راایستلو سوچ وهه. د ډېر فکر نه پس هغوی اخیر په دې نتیجه ورسېدل چې یو داسې جومات د جوړ کړي چې د هغې نویت دینی او مجلسی وي، ځکه چې بل شکل په دغه حالاتو کښې دی نه شو نیول. د یو مضبوط دښمن خلاف په وړومبۍ مرحله او د یو قدم په توګه دا ممکن او درسته لاره وه. بل هر قدم په انتها پسندۍ ښکارېده، او د دې جومات د جدوجهد لار به هم د عدم تشدد وه، ځکه چې دښمن مضبوط وي او خلک اوده او کمزوري وي، او چې وړاندې د تشدد د لاسه د نقصان رسېدلو تجربه هم وي، د عدم تشدد په لار به راتګ کول وي او د تشدد د استعمال نه به ډډه کوي. خان شهید د هر څه د دې لار په راتلونکي وخت کښې کمزوري هم ښودلې دي، خو په خپله تر اخره وخته پورې ټینګ پاتې شو، حتی چې خپل د دښمنانو د تشدد ښکار شو.